بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم دا اللہ دستر نمبر چې ډیر بخون کې مهربانه دی عزت مندو دا وخزو په اختر خان په ځای کې ناس یم سورز وړاندې چې کوم واقعې راغلی و چې په فیسبوک باندې په هغه کې پر وروڼو کې احتجاجونه شو چې یاره د یو جماعت مولا دی په هغه باندې داسې تشدد شوی دی دغه هغه وهله شوی دی او هغه کې خلکو کم کمنټ شو ورکړو جنو عزت مندو زمونږه د معاشري اصلاح او کوششونه دادي چې مونږه د هغه دوه موخې فل لړ شو چې یاره تا ولې کومه طریقه کسواله شو او بیا مونږ د هغه خالوم لړ شو چې یاره که تاسو ځکه چې په یو ځای کې جنگي نو هغه د یو موقف نه نه دی یو طرف نه نه عزتمندو مونږ لا په کار ده دا زمونږ وطن دی دا زمونږ ملک دی دا زمونږ خاوره ده دا زمونږ کلویغه ده زمونږ کلی دی په دې کې به مونږ کوششونه دا کوو چې مونږ اصلاح خلکو ته وښیو مونږ خلکو ته یو ښه پیغامات راوړو عزتمندو د اختر صاحب سره ناست یم راځئ چې اختر خان په دې حوالې سره سوې خط کې دا خبره داسې ده ځکه چې مونږ په خپلو مسلمانانو بې انتهایي خفه وجي چې یاره په یو عالم باندې ګزار کیږي په هغه وینې بهیږي خو د اختر خان چې کوم دی داغه هم چا بچی نه دلدلې چې یاره داغه هم د یو بچي سر مات دی داغه په بچو به نوم ګزارونه شوي دي هغه هم په هسپتالونو کې داخل شوي دي جي راځئ مونږ خپل مشل راځو چې دې کې څومره سچایي ده هغه به تاسو ته په دې حوالې سره سوای السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام سر جی کومه خبر چې په فیسبوک باندې چلیږي زما مینوال ته دا ټایم ټوله دنیا ګوري دې کې څومره سچایي ده چې دا واقع څنګه مخې ته راغلی وه ربی صاحب تاسو ډیر زیات شکریا ادا کوم چې تاسو راغلی او د دې خبرې هغه حقیقت زه تاسو ته بیان کوم اصل کې خبره داسې ده چې دا یو نه د پارټو سره جګړه ده نه سه د قومونو جګړه ده دا زمونږ د محلي د ملا باندې یو خبره وه چېرې د مولوی صاحب په دې نه زمونږ بل مولوی صاحب او هغه زما یوازې نه وه هغه د دې محلي د دې خلکو وه نو قصه دغه ځای کې وه دا خبره د نن نه یو دوه میاشتې مخکې ما هغه ته داسې په غونډه کې کړې وه چې یاره که مولوی صاحب تاسو دې نن راځئ نو دا به ښه خبره وي بیا ما خپل کشر ورور ته ووي هغې د دې سره هغه خبرې دا په مخه لاړې د دې اصل نویت دا و چې ما د جمعې په د وړوکي اختر کې ما ده ته یو خبره وکړه تاسو ته لږ تفصیل سره لږ ځمه ځکه چې دیس از نه دومره خلکو هایلایټ کړی ده چې بل طرف ته تللی ده نو ما په دې جماعت کې یو درې خبرې کړې دي چې کله مونځ شو نو اولنۍ خبره مې دا کړې دي چې زما د بچو ودونه دي که تاسو نو داسو د محلي خلکو ته زما دا خبره ده چې د میلمه په حیثیت نه خو د کوربه په حیثیت به تاسو دلته هغه وعده لراسئ دویمه مې ورته دا وکړه چې یاره زمونږ د دیزی مغبره نشته نو لحاظه د کلي دا خلک ګیله من دي نو خدای مندې څوک نه وژني که چېرته داسې څه خبر راشي نو ما به د خپله ځمکه کې یو کانال ځمکه وقف کړې ده په هغې کې به د هیچ چا سره تصرف نه وي او دا ستاسو دپاره ده درېمه مې ورته دا خبره کړې ده چې د هر ځای مشري د ملک مشري د علاقې مشري د کلي مشري دا مفتي صاحب هم زمونږ د دې جومات مشر دی نو دی هم کله کله انسان دی دې تقاضا لري نو د ده که چېرته نه وي نو برای مهرباني تاسو کوي دا کشران مو مخکې کېږئ دا مشران دې مونځ کوي د کشرانو دا خبره ده چې ځینې دي کې داسې کشران دي زمونږ چې هغه دغلته لاندې دی ورته مدرسه وي خو مدرسه ځکه نه ده چې یو کمره مدرسه نه شي کېدی هغه د جماعت العلماء دفتر دی هلته هغه دفتر کې دي ناسي په فیسبوک باندې لګیاي یا هغې خلکو هغه ګیلې وي چې یاره دي دغلته کې په دې فیسبوک باندې سب یا ګانه یا سندره دا اوري بیا راځي مخکې کېږي نو د دې وجې نه زمونږ دا مونځ د دې پسې نه دغه کېږي او کله چې د دې محلې بل مشر مخکې شي نو بیا پسې دا کشران مونځ هم نه کوي نو ما ورته دا وایي چې یاره که دا کشران نه مخکې کېږي حالانکه دغه کشر نوم مې هم نه دی اخیستی خبره مې دغه وکړه چې یاره تاسو مهرباني وکړئ کشران به مخکې کېږي او چې مشر یې به مخکې شي مفتي صاحب ما ته ویل چې زه د دې جومات امام یم نائب نیول زما کار دی ته څوک چې ما ته خبرې کوي ځان دې ابو جهل جوړ کړ دی ابو جهله ما ورته استغفر الله مفتي صاحب خبره لګه په احتیاط وکړه وی چې زه ځای نه غواړم او ته یو کا
زه دغه جمعات نه رالم د لوی اختر په هغه ورځ باندې او ما ستاسو د مخ یو داسې زه د نن ورځې پورې جمعات ته نه یم تللی. د هغې ورځې نه واخله د نن ورځې پورې جمعات ته نه یم تللی. بیا دې منځ کې جرګې وشوې داسې به تاسو سره د دې علاقې د دغه جمعات چې د چا والد صاحب د جمعات هغه تیږه ایښودي وه هغې به درته ووایي هغې پسې جرګې وکړې زما ورور پکې خبرې وکړې نور پسې د دې محلي خلکو چې یاره مفتي صاحب اوس د دې سیز نه بل طرف ته خبره اوړي او د دې مشر ورور یو ګیلستانه راغلی ده نو ته مهرباني وکړه خیر دې څه وخته پورې د جومات ته مه راځه بیا راځه خو د هغه به هم زړه نه ده ټکه وځي او خبره خلاصه شي خو هغې دې ته وایي چې زه په یو جوړ هم ده نه کومه چې څوک ما مینه کولی شي مینه مینه په دغه ورځ چې کومه د واقعیاتو شو زمونږ د قاری صاحب د دې لاړو د ماسپخین منځې وکړو د محلي ټولو خلکو منځ کړی دی دې په خپله نه د مازیګر نه وروسته د سره چا جګړه نه ده کړې مازیګر نه وروسته زه دلته ناسوم په دې لاندې ځای کې په سوزکو کې په موټر سایکلو باندې زمونږ نور کشران طالبان صاحبان را روانو زه سې پوه شوم چې یاره دا خبره دې وسو جګړې طرف ته اړی نو دې چې کله جومات ته زما د بچي زما دا روتلو نو ما ورته دا یو خبره وکړه چې یو مهرباني به وکړئ که دا مفتي صاحب هر څه وایي خو تاسو به داسې فعل نه کوئ چې او که د هغې تپو ځکه دا د میډیا په دغه هغه خبره به کوو چې سبا له حقیقتي که چا ووایي چې یاره زما د رور مخکې ګزار کړی دی یا زما بچي کړی دی یا زما بل رور کړی دی اولنی ګزار هم دی کړی دی تاسو په خپله په واقعه کې نه وایي زه بالکل نه زه د نه بالکل د دې خپلې حجرې نه نه یم وتی د هغې یو وجه وه چې ما دې به جګړه کوي اوس د دې فیسبوک او د دې موبایل ورځې دي نو ما تصویر به رالی بیا به رانه کرښه ته وایي چې دغسې لاس چوت کړو داسې راغې زه نه یم تللی جومات ته او د خپل ورور ته مې هم ووایي چې چېرته داسې ونه شي چې نه خوشګوار واقعیت وشي د بل ځای خلک راغلی دی د بل ځای خلکو دلته کې جګړه کړې ده په هغې کې د دې محلي ډېر کم خلک وو لس اته تنه په دې کې خوک شوي دي یا د برید روشخیلي دي یا دا شاړي دي یا د ګوالیری دي هغه بیا د دې ځي بل یو د دې د پارټۍ یو ملګری دی هغه خپل هسپتال ته بولي دي د دې دپاره یې مخې ته میډیا ته هم نه دي ښولي ځکه چې هغه یو قسم ملاتړ کړی وو نو زه دا خبره کوم چې یاره کم از کم دې نه دي خلک هغه سیاسي پیدې خپلې نه چوتې دا زموږ د محلي خبره وه د مفتي صاحب زه نن هم قدر کوم زما دپاره محترم دی ما بسې مونځ کړی دی زه داسې څه زما والد صاحب علم پاتې وو هغه په هندوستان کې که چاته نه یې معلومه په 1940 کې زما والد صاحب په هندوستان کې وو په دیوبند په مدرسه کې سبق ویلی دی بیا د هغه ځای نه تیف کړی دی زما والد صاحب زما خاندان زما پرورش په داسې یو دغه کې نه دی کړی چې زه دې چاته سپکې وویم چاته دې غلطي وویم دی وایي چې یاره مفتي صاحب یې د مټ نه نیولی دی یا د ګریوان نه نیولی دی د محراب نه یې راویستلی دی نو که چېرې دا چا ثبوت کړم دا نه چې زه د چا نه یېرېږم ځینې خلک ترټ ورکوي یا نن که تاسو یو کتلی نو یو ماشوم یو میډیا باندې یو نعت هم ته جوړ کړی دی نعت خو ته نشم ویلی یو هغې زما خلاف جوړ کړی دی نو زه د هغه والد صاحب ته هم دا وایم چې کم از کم د خپل بچی پرورش داسې وکړه اصلاح یې وکړه ځکه د چا باندې بختان لګول دا زموږ په مذهب کې هم نشته په اسلام کې هم نشته او نور داسې ما ته څه خبره نه ښکاري چې یاره اصل کې هغې خو په موږ په نهو تنو باندې اف آی آر کړی دی په ما یې کړی دی زما په ټولو زامنو یې کړی دی زما په هغې وراره هم کړی دی چې کم پکې خوږ دی په دې ځای کې دا قاریان صاحبان چې ناست دي په هغې باندې هم کړی دی زما د بچی حالات دا چې هغه د هغه پر هر د هغه مزغو ته رسیدلی دی هغه ګریوس دی د ډاکټر د رپورټ مطابق خو دې ته ما بیا هم چې کله جرګه کې دا نو ما ورته وایي چې دا خو زما بچی خوږ دی خو که بلپر زما د بچی مړ هم وی نو زه لکه ما به دا به خو د جرګې په مطابق البته ما ادي زما په یولسو تنو باندې پر رپورٹ کړی دی ما صرف په یو کس ځکه رپورٹ کړی دی په مفتي صاحب باندې چې بیا به خلکو وي چې یاره بس دا یو طرفه خبره وه نو ما خپل بچی چې وړی دی هغه تلل په هغه دغه کې چې کله دغه پټۍ کېده د مټې په اسپتال کې نو هغه بغیر د رپورٹ نه کیږي
او هغه په ټیم باندې رپورٹ کړی دی. زیاتره میډیا دا وی چې تاسو کوم زمونږ مشران یا دولي چې را په دې باندې تاړه ایف آی آر نه لی یا سداسي اس واقعي خو به کړو راغلی ایف آی آر خو به تاسو شو غنی. اصل کې ایف آی آر چې کله کیږي اول خزان په دې خبره پویول دی رپورٹ کیږي چې رپورٹ کله اوشین دا غي نه ورسته میډیکل راشي د ډاکټر اغه نه ورسته ایف آی آر کیږي. په هغه وخت باندې دا خبره ده چې د دې ټول کسان دغلته کې وو. مفتی صاحب هم چانه دی بوتلی زما دا خود بچی هم پولیس بوتلی دی زما هغه سلور پنځه بچی ورسره زما دا نامدار خان دا نور کسان دی تاڼې ته د مټې د ایسی چو صاحب په ګاډي د خېجولي دي او بوتلی دي او شپې پې کړې ده او سبا ما بیا هغې 107 ضمانتې کړې دي او راویستې مې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو څنګه چې مونږ د هغې موقف واغستو په کار مونږ لدا دی مونږ مسلمانان یو. الحمدلله زه خپل هر اخلاص پروګرام کې وایم چې دا کوم دا ټولګی چې دا زمونږ سر ناست دی دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټولګی دی. عزتمندو که دا خلک نه وی چې زه د قرآن نه نوم خبر زه د حدیث نه نوم خبر نن چې الله تعالی څه مهرباني کړې ده نو په مونږ باندې الله چې مهربانه دی نو مونږ د دې خلکو د لاسه د قرآن کوي زده کړه ده که د حدیث زده کړه ده که د وینې غلارې ښودنه ده هم دې خلکو هغه مونږ ته عزت کړی زده کړي دي او په هغې باندې الحمدلله چې نن دنیا آباده ده. عزتمندو هغې په خپل موقف کې وویل چې مونږ ته په هغو ویلو چې یاره دا ابو جهل وغیره خو زه به دا ووایم جي چې مفتی صاحب زمونږ سره الحمدلله دا دی ناست دی دین چې دی هغه هم د چا نه کمزوری نه دی او هغو له چې کوم الله پاک علم ورکړی دی نو دا فرزونې دا سود الله په هر چا نه کوي. زمونږ سره مفتی صاحب ناست دی د هغو نه مونږ توقع هم دا لرو چې په دې کې به زمونږ فریقې به جنګېږي فساد به ته جوړېږي تشدد به جوړېږي. همیشه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښه لار ښودلې ده او همیشه که زمونږ سره چا زیاتې کړی نو هغه د معافۍ کوشش کړی دی د بخښنې هغه ته چې هغې بخلی دي. زه په زل ربی پښتون یار د اخلاص پروګرام د طرف نه زه په خپل درون چې مفتی دی مونږ د هغه د خپو خاورو ته نه رسو زه په هغه پسې د جرګې او د یو د الله د رضامندۍ دپاره زه راغلی یم کیدای شي چې هغه مونږ د دې زیږې نه مایوس ونه دیږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب الله پاک تاسو له نور تاسو په عمر کې برکت واچي ځکه تاسو له سبا ماشومان هم زمونږ را روان وخت دی او هغه به هم انشاءالله ستاسو په لاس ستاسو د دین په رڼا باندې به هغه خړ پوسې کوي. دا راته وایي چې واقعه څنګه مخې ته راغلې وه؟ واقع خو داسې اچانک واقعه نه وه جی دا د کوټې اختل د ورځې نه جی دا داسې یو خبره هغه دې ټیکهدار کړې وه جی چې هغه شران هغه مطلب دی چې د قبلولو نه وه جی او سینه زوري کړې وه چې زه به د میراب نه هغه په زور راوباسم جی ما ورته دا ویلو چې لکه معزز سړی خان سړیا د جهالت کردار ما ادا کوه جی دا د جهالت کردار دی چې یو عالم ته د میراب نه راکاږي جی په هغې باندې هغه مطلب دی چې هغه خفه شو جی او هغه خفګان بیا مطلب مونږ لرې کولو ډېر زیات کوشش وکړو. هغه مطلب دی چې مونږ په هغه جرګې وکړلې او جرګو سره زه په خپل هم لاړم او هغه سره مطلب دی چې هغه مسله مونږ حل کړله هغه مطلب دی چې راضي کړلو جی لیکن د هغې نه وروستو د هغه د بدبختۍ هغه خبره وه چې دا مسله یې دوباره اوچوته کړله جی او دغه د زبردستۍ خبره د امامت نه د ویشتو خبره هغه شروع کړله د قتل دمکي کله یو دمکي کله بل دمکي او کله د قوم خبره قوم مطلب دی چې بار بار هغه ماکین او قوم وایي مونږ په تا متفق یو مونږ مطمئن یو ته یې مونږ به یو مونږ کله پرې خودو ته تیار یو کور پرې خودو ته تیار یو لیکن تا پرې خودو ته نه ده تیار یو ما یې لکه ستاسو اختلاف انتشار جوړیږي زما مطلب دا ساده دی زه در نه ځمه په خوشحالۍ باندې لیکن دا چې خپل ماحول هغه نه هغوی چې نه دا سړی اوس راغلی دی ته زموږ امام یې جومات زموږ دی محله زموږ ده ما ټیک ده دا سړی به په جمع باندې پوه کوو نو مونږ لاړلو او په ده باندې مونږ جرګې کړي دي.
سومره چې مطلب دروازې کې دلې شوی هغه مطلب دی چونکه تا شریعت تعلیم ممتدا ده یو سړی نه غلطی وشي تی معاف کا بیا غلطی وشي بیا معاف کا غلطی د دنه شی وا مونږ مطلب تلی یو مونږ معافی غوښتلې ده جی ٹھیک ده جی دا غي نو رسو مطلب دی چې بیا دغه جماعت کې مداخلت رنگ سازانو باندې دمکی او اغي بیزت کول دا غي سره رد بده کول بیا مطلب دی چې د قتل دمکی بیا ز پمون باندې قاتلانه حمله بالکل اچانک مازیګر مونږه مانزه ته ختلو دوخه منصوبه باندې باندې هغه لوړی او د غرنګي د پولیس گارد هغه وسره او پمون باندې حمله ور شو زم ملګری ز زخمیان کړی جی پاغی کی هم جی کسان زخمن شوی دی جی جنگ چشی نو بیا خو با د هر طرف باز زخمی تو خو خمه خفه کی رزی جی خو بیا زو ستاسو پسې یو درخواست لرغلی مجی را روان آئندہ لا عمل بس تاسو صحیح کتا سو آئندہ تا بخانو کرنو زو مچیرا بالکل جی بالکل جی بالکل خپو یگی جی بالکل جی دغه د زمونګه د ناشته او د مذاکره دروازه هغه بالکل کولاو دی جی الحمدللہ مونږ مطلب ته چې پاسپټال کیو لیکن کله چې د جرګی خبره شو نو د اسپیټال نه چټی کې دو سره سره ز کور ته نیم راغلی جرګی خواله تلېما ډی آر سی ممبرانو کم چې مسالتی مسالتی کمیټی دا باقاعده مطلب د شپږ بجې ز کلا کوټ ته الته کې په دغه زخمی حالات کې د بیماری په حالات کې چې دوه ملګرو زنی ول او ما اول ته کې ز اور سوالم ما مطلب دی چې هغه جرګی ته زکین استما د جرګی خبره مې وریدله هغه مت د سولې کوشش کوم ما مطلب دی چې د سولې خبره وته کړله تاسو سوله شوی دی سوله کې پیشرف شوی دی یو نشست یو مجلس هغه شوی دی او دویم نشست چې دی هغه کې دی شي ډیر ضروري شي یا د هفته پر ورځې د اتوار پر ورځ باندې هغه شي ان شاء الله مسله به حل شي تاسو زړه وسوي چې را زو د هغه بخشش پغه نو مونږ سره دینا چې دغه د د کسان تا کم چې ټیکدار اختر دی یا د هغه ورور دی چې کوم مطلب دی چې هغه حمله کړې ده ډاکټر بابو انور هغه مطلب دی چې نو هغه ته ما ویل د الله نه بخانه غواړه او تا معامله د الله سره د جماعت د مدرسې د علماو د دین بیزتی تا کړې ده نو مطلب دی که زه مواف کوم څه مثلا دا لیکن د الله نه معافي غواړه او باقی د مونږ اختر علي سره مصافحه هم کړې وه دا بل دلته راغلی مو نو دویم نشست به انشاءالله کېږي په هغه کې به مطلب دی دې مشران زموږ مشران او د ډی آر سي هغه مشران هغه مطلب کېنی او په هغه باندې به مطلب دی انشاءالله اخر کې سره کېږي په هغه پسې یو نظم جوړ کړی دی چې یاره هغه دغه خلاف ته یا په هغه کې هغه ته بدره دی ولې شي ما نظم نه دی جوړ کړی جی دا تاسو ته نه خبر دی نه خبر جی او چا جوړ کړی او چا جوړ کړی نو مطلب دې زدا تعین نکوم جی تعین جزاک الله جزاک الله جستا سونا زمونږ هم دغه امیدونو عزت مندو مفتی صاحب ډیره خستا پزړه پوری خبرو کړلې دغه سي اختر نه چې مونږ هم کلا انټرویو واغستله هغه هم د مفتی صاحب یعنی ډیره په احترام سره او هغه قسم خوړو چې په دغه موقع نو ما نه د غزګی ته زکات درتلمه دغه سي مفتی صاحب چې کوم خبرې د دین پر روشنايي کوکړلې چې یاره ما هغه بخلې دي او دا الله نه دی خپل بخانه او دا الله نه دی هغه خپل دغه غړي زکه چې ته جمعه تران نو ته وي تاسو حل ته کې هغه دا زمانو د الله د کور بیزتی شو د جمعه بیزتی شو عزت مندو دا زمونږ علمان دي نه زمونږ مشران دي ما خو څنګه تاسو په دې مخکې پروګرام کې وویل زمونږ لا په کار د دې چې مونږ په فیسبوک باندې او د چا خبره چې د نه د پرسلم نه خبر یو نه جرنالیزم شته نه خود داسې خبرې او داسې افغانې د خورول پاغې باندې نه دی په کار چې زمونږ یو دوه قوم جنگيږي او هغه هغه متفرق قومونه چې هغه پاغې کې د علما کرام چې کم دي نو ماته خو د دیونه په دنیا کې یو لوی استن یو دنګ لوړ استن ماته بل نه ښکاری نو دا قومونه چې دی عزتمندو کوششونه دا وکړي چې په فیسبوک باندې په سوشل میډیا باندې نن سبا دور د سوشل میډیا دی د دې خلکو خ پیغامات خلکو ته وړاندې کوي خپل پیغامات خپل خبرې د دین خبرې د رورولې خبرې د اتفاق خبرې د جرګو خبرې وړاندې کوي لکه څنګه چې مفتی صاحب چې زمونږ دویم نشه سره روان دي ان شاء الله مونږ هغه بخیر دی په هغه کې ملګری به عمر شي او زمونږ سره دیو بر سره دغه سي عمر غټه دښمنه نشته الله دی وکړي چې دا خبره
پخیر خیرت سرا او د جرګې په طریقه باندې دا پخپل جرګه مار دی زکه چې د یو کلی د غینو هغه پس مونږ پخپل راو مونږ ورګه مونږ د خپل جماعت مولي سپته وي دا خبره به حل کی نو ان شاء الله چې دا خبره به دی زه توقع لرم امیدونه لرم چې دا خبره به پخپل کور کې او پخپل نغری باندې پخپل کلی پخپل ماحول کې به ختميږي عزت مند الله خوشاله کا غلط پیغامات غلط اثرات دا په فیسبوک په سوشل میډیا باندې بهر ملکونو ته لکه چې زمونږ د پاکستان دوست نشته چې ټول دشمنان دي نو د دې په خلق له باندې زه تاسو دا وایم د دغه وجنه چې ښه پیغامات راوړی خسته رنگونه راوړی الله یو خاد او آباد عزت مندره الله دې وکړي دا روغ الله په خیر خیر سره جوړ کړي زمونږ مفتیان صاحبانو خوشاله شي د کلی خلک هم خوشاله شي د جمعات کې چې کوم شاګردان دي هغه هم خوشاله شي الله دې هم دغه سي وکړي بل پروګرام پورې خپل رور په زل ربي پښتون یار لا پوره د ادب احترام سره اجازه ترا کوي الله سپارم دلو اللہ پامان.